الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في شانه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سامعين محترم دنن دور مناسبت سرا هر یو بندل پکار دی چه اللہ دی عذابونو تو گوی چه عذاب پسی عذاب ہو د دې وجه سره جوړې دي شي تقریبا د دوو کالو راسي هر مسلمان په یو مصیبت کې مبتلا دی آیا دې وجوهات څه دي آیا د رب ناراضگی څومره حده پورې راغلې ده او نور اللہ مونږ له څومره سزا را کول غواړي ولې را کول غواړي په دې باندې لږ سوچ پکار دی اوس سوچ به مونږ څنګه راولو مونږ دې سوچ راوستو د پاره به خپل نظر خپل ذهن خپل دماغ دا خیر القرون ته بوزو چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم د داسې تکلیف او داسې مشقت او داسې عذاب په وخت کې څه عمل داسې کړو چې خالق ارض و سما هغه عذاب د امت نه اوچت کړو بیا به د صحابه کرامو زندګۍ ته لاړ شو چې آیا صحابه کرام رضوان الله علیه اجمعین په داسې حالاتو کې کم داسې عمل کړو چې د هغې په وجه رب کریم د هغې نه عذاب اوچت کړو
اوس دا سوچ به زمونږ څنګه راځي؟ دا سوچ به زمونږ داسې راځي چې زما پیغمبر آقای مدنی صلی الله علیه وسلم کله مشقت راغی، ابو بکر رضی اللہ عنہ والو خوڑل ٹکولی و خوڑل، صحابہ کرام ورسر وال ٹکول و خوڑل، دا حضرت ابو بکر مخبوز و پڑ سیدل اڈو کی مات شو، صحابہ ورسر وال ٹکول خوڑل، پدغا وقت دا مازیگر وقت دے، زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشپے اللہ تا پا سجدہ بانے پروت تے واللہ نا سوال کئی چرا با منگل تقویت را کرے پا فلانکی یعنی پا عمر باندے، سبا سہر کے دو اللہ حضرت عمر تا ایمان نصیب کرو، آغا مشرکین کمو چے با صحابو تا تکلیف ورکولو، آغا مشرکین حضرت عمر چه چا دا ابو بکر پا مختو بونا والیو اغا یو یو بے اوچا تولو اوزمکی لبی را خلاصو، کم عطبہ بن ربیعہ چه دا حضرت صدیق اکبر پا مخ باندے دا اڈو کی پا پیزار سرٹو بونا والیو، حضرت عمر دا اغا پسترگو کی گوتی ورکڑے او زوری ورکو، اغا چگ اکڑے چه خلق بچ میں کہے گی ندیمان استرگی اوباسی، خلقو چرا من ڈکڑے نو حضرت عمر با پک بل یو مالدار ہونی دو، حضرت عمر دا طریقہ وا چی پا دا مشرکینو کم کم غریب وغت الاس نا چولو، پا دو کم چی کم کمزور وغت الاس نا چولو، عمر خلقو تا دے اسلام حیبت خولو، زوروری پک دا مرائی نبونی سا اوچت بے کاؤزمکی لبیرا خلاص کو، او ټول امت ته تر قیامت پورې حضرت عمر رضی الله عنہ یو قانون خولو چې یره د الله نه او حکم د الله منل، حکم د پیغمبر منل، او د زورور کافر پسترګو کې سترګې تر نکول، دا طریقې خولا. بل یو وخت راغی، دغه وخت کې د ظلم عذاب و، بل وخت راغی عذاب نو بلکې صحابي باندې تکلیف راغی، صحابي په سفر روان دی د ځنګل مینځ دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم شاګرد دی، اچانک ورسره چې کما سورلی ده لکه نن زمانه کې یو سړی سره فرض کا موټر دی یا ور سره ٹرک دے ٹرالی دا، آغا زمانہ کی آغا سرا کچر آوا، پا کچر سامان پروت دے، پا یوزے کی اچانک اللہ پا آغا کچر باندے مرگ را غستو، چھ مرگ را گئے نو صحابی دا پاردالیو خبر ہو بل سنہ ملاوے دل زندل دے غوی دے سامان سر بس چل کو، دا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے چلز دکڑو چی پتا سو کم مشقت راشی تکلیف راشی نو وستعینو بصبر والصلاة، امداد غاڑے اعانت غاڑے دخپل ربنا پا صبر سرا او پا منصرا، صحابی اللہ تا پا سجدہ پرے واتو دو رکاتو نیتیو تڑلو پا سجدہ چی پرے واتو اللہ تے اجڑ چی زمان پروردگارا ما باندې تکلیف راغلی دی، زما سورلی مړه شوه، دا دومره سامان دی دا به زه څنګه اوچتوم، ستاسو دې سوال تم لږ سوچوکئ، که تاسو خیال کړی مونږ ته ګاډې خراب شي نو مونږ دا نه دي ویلي چې اون دوره کاته نفل وکړو الله ته په سجده پرېږدو چې پروردګاره ما ته ګاډې خراب شو الله دا راله ټیکي، او که څوک داسې اوم کړي نو بل ورپورې په خندا شي، چنن کو سائنسی دور دے دا ٹیکنالوجی دور دے او دے جی مخبر دے جی دور دا تا نفل بکے نو دا بٹی کی گی، منظر مصری پسی ٹیلی فون شروع کو کاغذ یہ موقع تاسو یہ ٹول یو شان بھی دانا چیزا یو شان موتبل شان دا زمنگا دا ذہن آگا اختراع بدل شوی دا
صحابی اللہ تا جاڑی چی زما پروردگار سورلی لاڑا زب سکو. گویا پنن دور کے یو سڑے راروان دے او دس را گاڑے دے او پا گاڑی اور بل شو اللہ دے پیچھا نرا ولی اغا اس وزید دے پا یو بیابان کے ناس دے گاڑے مکمل اس وزید چورا چورا شو دا صحابی سورلی مڑشوا نو چی دیو سیز نساوزی دا اغا اڈو کی کار پری دی سرمن ختم سر ختم خپے ختم بدن ختم عرص ختم شو. نو مثال استاد دور سره گاڑی وسوځي دور سره ختم شي هغه وخت کې هغه الله ته په سجده پریوت اوس خګوري چې سورلی مړ شو نو دا بسنګ جم دی کی لکه یو بنده مړ شو نو د مړي د پاره به سو قدرېږي چې دی بوزګینه ټیک شي ډاکټر ته به آواز کړي نه ډاکټر ته آواز کولی شي نه بل جنت د په ذهن کې راتلی شي چې دا به جم دی کیږي. صحابی پا دغ حالاتو کم پا اللہ باندے دمر اعتماد دے دمر اعتماد دے چی اللہ تا پا سجدہ باندے پریوتو چی زما ربا ما تم علم دے دا خرق عادت دے اللہ تخو عالم علیم بذاتی صدوری لیکن ربا ما تلوی سفر پروت دے زما دا سورلی دوبارہ جم دے کا اس دے چی سنگ سوال کئی او دا دلہ سکت شو پا مخ سنگ راک آگل دا دا قچر نیغا ادری دا جم دے شو زما په خیال کې هغه صحابي والا ایمان او اعتماد زما استاوی نو زمون بلډینګ راو ور زیدو چوره چوره شو کوم به الله ودري لیکن اعتماد او یقین او ایمان دا به هغه په کار کم چې صحابي والا دی. لیکن کنن دور کې چاته وای چې د صحابي ایمان دا سی نه وای مونږ صحابه ته رسو زوے من پا درجہ کی صحابی تن رسو پا درجہ کی صحابی تن رسو آخو ما بھی ما خبر رہا لیکن زماد پیغمبر صحابی اعمال کم کول اغزم ان مخی تبراتی دی سنگ عمل بے کولو سنگ اعتقادی ہو سنگ یقین محکم و پخپل خالق باندے سنگ اعتماد و دخپل پیغمبر پا فرمان باندے اغ اعتماد منگا جوڑو لے شو یقیناً جوڑو لے شو لکہ سنگ حدیث کے راضی چھے من تمسک بی سنتی عند فساد امتی فلہو اجر مئتی شہید او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. امام الانبیاء محبوب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائی چچا د دی امت ز فتنی او د فساد په دور کې په یو حدیث باندې په یو سنت باندې عمل وکړو مد حدیث لفظ زر ادرو له سنت می خبر وکړه لک فرق شتا وغه دی زید بیانولو د کلاس د بیانولو دی زما په یو سنت باندې عمل وکړو زما د پیغمبر په یو سنت باندې عمل وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای زما په یو طریقه باندې عمل وکړو نو الله با دلا د سلو شهیدانو ثواب ورکړي. اوس تاسو دې زه لک سوچو کې د پیغمبر صحابي دی حاتب بن بلتعه دی یا بل دی محدثین اولے کے اختلاف شتا نمازہ کہوئی چی یا بل دے اگا یو سارا ڈم راغل دا دمکے مکرمین مدینے تا ڈڈم انم دے سارا ڈم چی دا پا بدر کی چی کلا کافران او جلشو نو کافران او ڈم تو پری خودو دولو سرنائے پری خودا دا جنکو ڈان سے پری خودا دقیق افغان پزان باندے یو وابیلا جوڑا کڑے وا چی دا زمان دا غم یو نشان دے من با ماتم کو لکہ روافظ چی سنگا کئی اگی یو ماتم جوڑ کرو دا ڈم راغل مدینے منورے تا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تا داوی چی زمان خو مزدوری ختم شوی دا پا ما دے رحم ہوشی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے مذہب تو نہ قتل بلکہ صحابہ تے وی دے سر امداد ہو کے صحابہ وی سر امداد ہو کرو
دا خزه چتلا نو دغه صحابي ورلا یو ورکوټه غندې خط ورکړو باغی کې دا لیکلی وو د مشرکین مکه او تا چې امام الانبیا پتا سو باندې مکه باندې حمله کول غواړي ځان بچ اوساته پتا سو حمله کوي د دواړو جهانو سردار خزه خو خط ورکړو د دواړو جهانو سردار ته الله وحی په ذریعه خبر ورکړو چونکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تحیا کړی وا چې مکه به داسې فتح کو چې خلق پکې اونه وجل شي او مکه فتح شي ځکه د پیغمبر مقصد خو د کافر وجل نو د پیغمبر مقصد د انصاف قانون راوستلو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقصد اعلی کلمۃ اللہ او نه اعلی کلمۃ اللہ د پاره د چا وجل شرط نو البته چې کوم بیا مخیل راځي نو بیا وجل فرض وجل شرطم نه دی لیکن که سوک مخیل راضی دی اسلامی اقدار پا آڑ کے نبی وجل فرض دی لازمی دی سر بطے پا جمعی لیکن اوزم مجاہدین یا اسلامی فتوحات سم رشوی دی محمد بن قاسم تاریخو گورا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ داغت تاریخو گورا سعد بن ابی وقاسو گورا مسنہ ہو گورا معنہ رضی اللہ عنہ گورا یو یو صحابی دی پیغمبر عبداللہ بن حذافہ والا تاریخو گورا عمر بن العاص والا تاریخو گورا یو یو گورا نو صحابہ کرامو دی مشرکینو طریقہ جداوا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ جداوا ہلاکو خانو گورا د هلاکو د چنگیز خان زوی چغتائی خان مسلمانانو په جنگ کې وجلو چې وی وجلو چنگیز خان اعلان وکړو چې دا وطن به اوس ضرور فتح کول غواړي دا خار ځکه زما زوی پکې وجلې شوی دی چې هغه خار یې فتح کړو نو د کافرو طریقه دا وه وی دغه ورله وسوځوئ پټي ورله وسوځوئ کورونه ورله منهدم کې ختم کې خلک ووجنې ماشومان هم ووجنې زنانه هم ووجنې کومه زنانه چې ووجې د هغې خېټه وشله وه که مینځ کې بچې وي او هغه بچې جمدې وي هغه ملال کې هغې نه بعد زناور ورله ټوله لال کې ختم کې هغې نه بعد یې اوبه راوړې او دا ځمکه کې کومه سوړه وي په هغې کې اوبه واچولې وی چونکې دې کې چې کوم زناور په ځمکه کې دننه اوسېږي دا هم د مسلمانانو په علاقه کې اوسېږي د دې وجل هم لازمي دي چې زموږ غصه سړه شي یو اسلامی فتوحات دی صلاح الدین ایوبی رحمه الله تعالی بیت المقدس فتح کړو بیت المقدس فتح شو صلاح الدین ایوبی رحمه الله دا اعلان وکړو چې څوک لاس کې سزان سره سوړې شي ټول یهودو ته اجازه ته غيو سه زنانه کې مدل تنه وتل غواړي مکمل لار ورته کولاو دا غدیزی لاس کې چې سوړې شي غوړې خو چې کم شي په لاس کې نشي وړې دا غي اجازه نشتا چا سونه په طرفونو کې باندې کړي دي روان دي زنانه ټوله روان دي صلاح الدین ایوبی په چا پابندی ونه لګولا البته یو خلق بداوي چې ریجنال دی وجلو نو ریجنال شو د گای رورو ریجنال دی زکه وجلو چې گای له خو اوبه ورکړي بادشاه دی غلې اوبه ورکړي دا اوبوس کا تا ته اجازت ته تزا اوبوس کا په خپل لاس اوبه ورکړي دي خو هغه چې هغه اوبو دو هغه کنډول کا لخ خپل رور ریجنال دا ورکولو یا بل نومې وغلې ورکولو نو حضرت صلاح الدین ایوبی پاغه باندې د توري گزار پاغه لوخي وکړو اته لري وښتو گای ورته وای چې زه بادشاه يم زه زیات ګناګار ما ستا خلاف تور اوچته کړې ده نو ما پرېږدې او زما رور دی هغه خو داسې توره نه ده اوچته کړې حکم خو زما چلېدو هغه نه د کنډول هلته وویشتو بې دنه مې ځکه وویشتو چې کله د مسلمانانو یو جماعت په دې لاره تېرېدو حج له روانو د هغې نه سامان واغستو قیدخانه کې بند کړل یو کسې او بیا ورته دا اعلان وکړو چې لاړ شئ د خپل پیغمبر نه وغواړئ هغه د تاسو بچ کی د خپل رب نه وغواړئ هغه د تاسو بچ کی د زما د پیغمبر په شان کې توهین کړو توهین زنه برداشت کو داغ په مخ کې داغ نه سر والو اس روری بادشاہ دے غت سنه وی غت وی تازه دی لیکن کم روری چې پیغمبر بے ادبی کړه داغ نه سر والے دی اس کے چرتا سودا وګوره امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چې مکہ فتح کولا نو دی صلاح الدین ایوبی د خاتم الانبیاء نه چل زده کړه دی خاتم الانبیاء چې مکہ فتح کړه نو ټول خلکو ته وی چې سوک بیت اللہ کې پناہ اخلي غوتم اجازه دی اغی دو مونگ سنوالی حتی که حضرت عکرمہ چو حضرت عکرمہ دا سمندر پا میانس کیو او دا اغی خزی ام حکیم لے خپل پٹکے پیغمبر پا نشانے کے ورکو چی غد ہوا آیا چی چا گنی غد ابو جہل زوئے دے دا پیغمبر دا لوی نلوی دشمن لیکن ورتوی ورتوی رازہ مکہ کی اسی گا مونگ چاہتا سنوالی
اس چکل امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پا مقابلہ کے حاتب بن ابی بلتع، اگر چھ محدثین یو اختلاف ما مخ کی خبر اکڑا خوزہ چکم مقصد دا پارا خبر کول غوارم، نو بنا بر اختلاف کے بہوئے ما چھ اغا خط لے گلو امام الانبیاء تا وحی راغلا چھ خط یو سڑی لے گلے دے خاتم الانبیاء اور پسی صحابہ لے گل، حتی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ لے گلو دا جینے گرفتار اکڑا. اس د پیغمبر پا حکم باندی د صحابو دے اعتماد تو گورا چھے د پیغمبر حکم دے پیغمبر خبر کڑے د صحابی اعتماد تو گورا. حضرت علی دی جینہ دا جینہ ورتوی ما سر خط نشتا زما تعالی شیو آخلے، حضرت علی ورتوی وی دا پیغمبر فرمائی لی دی او د پیغمبر قول غلطی دے نش، حتی که ضرورت راغ کپڑی بدر نو باسو تی جینہ ذاتی خدا خط بخے. اس حضرت علی مشرک جنہ دا ڈما دا ولی ورتوی چی کپڑے در نو باس، حضرت علی مقصد خدا غی بے پردکول ندی، حضرت علی مقصد دا دے چی دی جنہ تدا خول غواڑی چی گورے منگ دخپل پیغمبر پا خبر باندے دمر کلکیو دمر اعتمادم دے چی کستا کپڑے پا کیوزی خوزما دا پیغمبر قول بر اختیار کی گی دا خط بتا سر روزی. اس دیز ہے کہ بیاد راویان دو گروپ دی جنہیں ورتوی تاسو اخوا مخ کے بز خط در کوم، یو راوی وی چپ پرتغاخ کے اگر خط پٹ کرو، یو راوی وی چپ کمسے کے پٹ کرو چی دی دی خوا مخ کرو اگر کمسے کلاو کڑا خطی تی راوی استو، یو راوی وی چی دیز ہے نی پرتغاخ کلاو کڑا دینے خط راوی استو. حضرت علی اگر خط واغستو چی نبی علیہ السلام لے رسولو امام الانبیاء چو قتل چی حاتب دا سکار کرے دے، حاتب تے آواز اکڑو اگر ورتوی یا رسول اللہ فیصلہ مکوے ما تلق وقت کے دے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چی اگر خط تاو قتل نو دا حاتب جواب اندر تا بیانو ما، لیکن امام الانبیاء پس وجہ دے پریخے دے، حاتب ورتوی چی یا رسول اللہ ز منافق نے امام تاسو اللہ نہ تپوس کو لشی، چونکہ دا ٹول صحابہ کرام چی دل تدی ددی عرش دی خپل زان سر را اوچت کڑے در آغلی دی زما بچی پا مشرکینوں کے پراتی دی، نو زما مجبوری دادا چی زما پا مکہ کے ٹول اہل و عیال پا مکہ کے پراتی دی، نو ما تدا پتوا چی پیغمبر کما خبر ہو کی نو اغد اللہ ما ینتقوان الہوا انہو اللہ وحی نیوحا، پیغمبر زان نہ خبر نہ کئی بلکہ دا وحی مطابق کئی، نو تاسو چی کما خبر کوئی چی مکب فتح کی گی نو یا رسول اللہ مکب ضرور فتح کی گی کزد آقا تولی گا مکبو نلے گا، نو ماوی چی خط لے گلو کہ وما تدا فیدہ ملوشی چی زما اہل و عیال سرب مشرکین نرمی ہوگی. امام الانبیاء ورطہ ارشادو فرمائلو چی تب بدری او بدری اللہ معاف کرے دے، بدری اللہ حیثیت ورکڑے دے، نو دا بدری والی دا وجہ ستا دا خط دیر خطرناک عمل لے چتا مشرکین تا زمان خلاف لکلے دے، خود تا بدری بدری اللہ عرص معاف کری دی زپا دی وجہ تا معاف کون، اس تا سدی سے یہ سو چکے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آغا حدیث در آغلم چی من تمسک بی سنتی عند فساد امتی فلہو اجر میتی شہید، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دو امت پا دی فتنی فساد آخری دور کے چپیو سنت عمل اکڑو اللہ دسلو شہیدانو ثواب ورکینو صحابتا پوس کے یا رسول اللہ دکمو شہیدان، امام الانبیاء ورتوی دا بدر و دو حد دسلو شہیدان. سوچم دے یو بدری خط لکی مکی تیلی گی پیغمبر پا مکہ باندے پٹ حملہ کولغواڑی دد پیغمبر راز افشان کرو، دیر لوی ظلم اکڑے دے چی دے پیغمبر راز افشان شی، دیر لوی ظلم دے کنا، او خاتم الانبیاء آگتا سوئی تب بدری تا اللہ معاف کرے دا دیر لوی کار دے خو تا اللہ معاف کرے بس منتا تسنوئی. بل صحابی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تا اشارہ کئی، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کور دلا امیر المومنین دے جماعت تند راغلے یوڑون راغے دے جماعت پمینس کے وڑو بولو تاو درے دو سادہ خالی کو نپوئی دل دے ورتوئی دازہینے دے دلا سے انہی ولو یو گھٹ کے ادرو لو بھی دے زیادہ وڑا بولو کا
هغه په جمعات کې ګټ کې واړو بولو کړل چې هغه واړو بولو کړل حضرت عثمان راغې مونږی کولو دی ورته وی چې هغه ګټ کې مونږ وکړي اوس په هغه ځای هغه بل بوتل لړوند هغه ته وی دی چې متیازې وکا او حضرت عثمان غوندې زنورین غوندې ته وی چې تاسو راشي چې دا مونږ دی ځای کې وکړي حضرت عثمان چې مونږ څنګه وکړو سجدې لتلونو لاسونه چې لامد شو را پاسې دوی دې ځای خو متیازې دي خلکو ورته وی دی فلان کی فلان کې بوتلو دلته په متیازې وکړو بیا تاسو بوتلې دې ځای مونږ ته مدروګې حضرت عثمان وی دی دی تباشی وی دی داسې کار کړی دی خو چې رستو پته ولګي دی دی خو بدری دی د ټوکه کړی دا خو دې بدری دی نو دې الله معاف کړی دی نو مونږ ورته سنه وایو غزای صفا کړو مونځې بیا وکړو اسې سوچو کې تاسو لکه په نن دور کې یو سړی دی چې په جمعات کې معاذ الله الله دین کې متیازې وکړي او تا بیا بل کس راوستو هغه ته دی چې دې مونږ وکړې دې امام کې پینتالیس لاکھ چوالیس ہزار مربع میل باندھے تو حکومت تے پینتالیس لاکھ چوالیس ہزار مربع میل باندھے ددو حکومت تے پاکستان چار لاکھ مربع میل تا نہ رسی او حکومت امدا سے نہ دے لگو اس کا تو ہستا وزیر اعظم نستا وزیر اعظم تو فرانس و ادا سے وہ کاغذ بکئی یہود ورته وی داسې وکا غسی بکی عثمان رضی اللہ عنہ چې وکم خبر کول نو غبه کلک کولا امیر المومنین د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نائب دے لیکن هغه ورته وی ته بدری ز در تغه نشم کول د بدر صحابی اس خبر مقصد سے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چې په یو سنت په دې زمانہ کې چې عمل وکړو د بدر او د احد د سلو شهیدانو ثواب به ملاویږي دا د بدر د جمدی دا حیثیت ته د بدر د جمدی دا حیثیت ته چې هغه دا دواړه کارونه د دوو صحابو چې وګوري انتهایی خطرناک لیکن بدری دې معاف رې نو چې د بدر د شهید به کومه درجه وي بیا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پا یو سنت باندے با دا بدر دا سلو شہیدان و ثواب ملاوی گی اس درجہ کو دا بدر صحابی تا نہ رسی لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ثواب با دا سلو شہیدان و دا بدر ملاوی گی ولی زکر چی دا بدر صحابہ مخیط دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخو ستا مخیط دا امام الانبیاء مخنشتا د بدر صحابه ته امام الانبیاء مخامخ او تا ته امام الانبیاء مخامخ نه دي او ته په دې مادي دور کې د پیغمبر په یو سنت باندې عمل کې د اسلامي قرباني دا چې تا نه چار چا پیر يهود نصارا تاو دي تا نه چار چا پیر مشرکین تاو دي تا نه چار چا پیر هغه کفر تاو دي چې کم کفر نن په ټول دنیا عالم اسلام باندې کم مصائب راوستي دي هغه تا ته متوجي دي دا په یو سنت عمل وکړو نو ستا هر هر سوال به الله قبلې ستا دو کالو شو پتا دمر لوی عذاب دے لیکن تا اللہ تو نہ جڑن نو طالب اللہ سن سوال بیا قبل دوس چ کم گرمی دا تم تا سدی زینا سی دل تو گرمی نشتا پرے یقینو کہ دا تا سدی زینا سی دا سی باہر چ تا سو پکی تنا سی پکیم زان تپریدی دیزه خدا دا اللہ فضل لے چھ دمر کثیر تعداد کم ناسی بیام دو در تدا لگی دلی دیو یو سو پکی لگی دلی دیو خبی غم ناسی بہر تو جان تار سو لگو مو پرون را سے دوم رو چڑل چھ اللہ دا تا کم گرمی را اس تے دا ایا تے جہنم دا دم بدر علی گلے سن چھ حدیث کی راضی ایا زم دوم ر زیاد گناہ دے ایا اللہ منگا توبہ نہ قبلی گی ایا اللہ کم تا تو جاڑو چھ من نفلان کے غلطی شوی دا اللہ را تا معافی او کا پروردگار تا من نہ معاف کے اللہ وہ فرمائی چیزیں ہم ضرور معاف قوم خستا سنیت خالص پکار دے نو منگا ستا سنے ہو تپوس کو منگا سوال کو اللہ تا سوال چالو دے خو منگ پخپل سوال کو یشیوی چرے منگی منگ بس رٹا دا منگ لکولا اللہ ماو بخی مور پلار میں بخی بس ٹولو بخی اللہ بس خبر ختم من پدا سے انداز سوال نو بلو لکتا تا ضرورت دے تا یو افسر لورشی نواغتا چا پکم انہماک ناس دے او کم انداز کی تا غن سوال کے کم انداز کی تا درخواست لے گلی او کم ستا شغف دے چی دے بزما دا کار کئی منگ اللہ ندا سے سوال ندے کڑے
او چې کلم الله نه داسې سوال نه دی کړی نو چې الله ته ته متوجه نه سوال کې الله ستا په زړه قادر دی ستا زړه متوجه نه دی نو چې ته یو افسر له ورشي او ته سوال د هغه نه کې ګورې اخوا دیخوا بوتل بچې دی اوزه بار نو چې د الله په دربار کې الله نه په هغه انداز سوال نه کې کوم انداز باندې چې په کار دی نو الله به دې معاف کړي ما ته ووایه معاف به مو کړي نه به معاف کړي نه به قبلې نه به معاف کړي الله زما استاد توجه غواړي او امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم بیا د دې سوال بارک سے فرمائی فرمائی اللہ یغضب حین ترکت سوالہ اللہ یغضب حین ترکت سوالہ وبنی آدم یغضب حین یسأل اللہ په هغه وخت کې غصه کیږي چې هغه نه ته سوال ترک کی بنی آدم آغا و غصه کیږي چې ته تی سوال وکي بنده نه چې سوال وکي نو دې غصه کیږي اگر چې در نه سوال وکړو د هغه احسان په ځان ومانه چې ستا دو روپۍ به په صدقه کې د الله در ته لاړې شي حالانکه موږ له پرې غصه راځي یاره بس بل کار نشته باغ جماعت دا ملګری خو ډېر ښه خلک دی دی به م وایي چې یاره جمعه چرته یوه مدرسې والا راغلی دی ورله وایي چې هله شا به دله څه ورکې جومات والا راغلی هله زده څه ورکې لیکن دام په ځان احسان نه وي ما ته دوه درې ګروپه ملګري میلاو شو یو زمونږ د مچیو نوم کونسل امیر محترم د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت هغه دې بله هفته کې د هغه وفات شو اچانک دغه ملګرو ما ته وی چې دغه باندې کومې قرضې په دې مدرسه پاتې وې حضرت وفات شو قرضې پاتې شو مونږ راشو مونږ دې ځای خبر وکړو مې بالکل اجازت دی بل ملګري راته وویل ما بل ملګري ته وی مې خیره تاسو بله جمعه راشي البته مې زما ملګري په دې تنګي گینا مونږ دې نه ډېر ډېر پیسې خلکو له غونډې کړې که ځي صاحب وکړم کروڑونه مې دې خلکو له واپس کړې زموږ ملګري تنشین چا څه وسو ورکړې دي جمعې په ورځ جمعات لم ورکړې دي د هغې نه بعد دې لولا رساله پې ځای کړو بیا د هغې نه بعد پې چې کتاب راشي نوې کتاب چې فلان کې دا کتاب دې بهتر دی خو زما الله ته مخکاري چې د هر څه سره زما د روپۍ تعلق هم دي نو چې زما الله ته د هر څه ښکاري نو ستاسو زړه مې ورته نرم کړي خیال مو دی که نه خبرې ته اوس عزیزانو دور داسې دی په داسې دور کې روان یو که په دې دور کې موږ الله ته متوجه نه شو او زړه م خالص نه کا الله د پاره نو تبایه طرف ته ځو او دا زه چې کومه خبره کوم دا زه گویا که حقیقت کې وایم نو دا تاسو ته نه کوم دا زه دې دپاره کوم چې دا خبره ته بهر ورسوه تاسو ته ولې نه کوم تاسو ته په دې وجه نه کوم چې ته په کوم انحماق باندې دې ځای ته راځې نو دا به ستا د ایمان حصه وي دې ګرمۍ کې سړی د کوره نه راوځي زه خو یمه کماله چا چوټي راکړه چې دا یو دوه میاشتې بس کور دی اخه کولر به درته یخ لګېدلی بهر بالکل مه راوځه نو دی هغه د کرونې اعلان هم په جمعې کې وکړي خدای والي نو لکه دې وړي کې کوه نو بس مونږ به م وایو چې کرونا ده پراته به یو که نه چاله به نه راوځو چې ملاقات نه شم کولی چې کرونا ده لرې نه به هم چې مخکې مه راځه کرونا ده سمجھ به چلې لکړه کړو اوس به ہوتا دغه کتو دې زه قانوني ورله جوړ کړې مال ډېره حیرانتیا په دې راشي چې ظالم بچی قانون خو دې جوړ کړی دی لیکن دا سوچ دې نه دی کړی چې د جومات امام دی تی په میډیا باندې خې په جمعات کې خلک شپک شپک فوټه کې ودرولې دي ټول لری لری ټول دا غټ غټ خلک دی ورسره مونږ دې په دغه سکړې بیا بهر راغلي ټول یو ځای ولاړ دي او د سکواډ په شکل باندې ګروپ فوټو بس ته خدای دې تباہ کنه په دې ګروپ فوټو باندې تا باندې کرونا ناراضي او د مونږ په حالت کې در باندې راځي زرګوي مولیان خلک پړکاوي ما د پرون څه کسانو سوال را باندې وکړو وی چې فلانکې گرفتار کړه او تا ته څه نه وایي ته خو مر سوی نو ته لکه ښکاري چې د دې سړی ما ورته زه په قانون پوهېږم الحمدلله
او بل میں کہ چرتا حقیقت در تو ہوئے ماں نما پس لیک ریکارڈ الٹا ہو جب ماں کے میں فائیار ایشوی دی انشاءاللہ مردان کے بل چاہ عمر نہیں ایشوی پیام امزان قانون تو ورمخی تکڑے دے اوزان میں قانون میں چلو لے دے کیس میں چلو لے دے تاس تو پتہ نشتے چھے دے جیب نہ سمر سمر پیسے پا قانون پی لی سمر قدر اللہ کے سائے کوٹ نہیں ہو دا غر آگے یقین ہو کہ یو وکیل دے بس اللہ دی جنتون ورکی زین امنا اخلا بدا ماں دے یو تاریخ چیدن یو نیم لیا کنپے ہوئے دے وکیل فیس زما شپک تاریخون آگے یواز اکڑی دے ماں نے سگرنیز نہیں دے بس خبر رکھ میں ملگری تبی میں مڑا یو راڈو گڑے ہو کورے دے جز لے خوزد دا گفت کے خویور سمان ہو زنا لے ہو دا خور لور کم چیرہ تا زما دا پارا زما توی چی رازی بم نمون سا دا پارا صرف وجہ لوی وکیل دے ہو صرف وجہ زما دا پلار شاگرد دے بس اغنے قرآن پر ترجمہ بے لے تاسو ہم چی غصہ وقتی پر ماں نہ دفعی لگی دلی انہاں گا وقتی میں تاسو اگر پی جندلی بھی چی غصہ کڑی ہوئی لیکن عزیزانو دا دنیا دا دا سیزون دا خوال باڑی دی یقینو کہ یو حدیث میں کتو قیامت پا رز باندے چی دا شہیدان کل دا اللہ دربار تراشی او دیل اللہ کم انعامات ورکڑی اگر چی مونگ اللہ نے تکلیف مرگ نکوڑ جائز نہیں شہادت ضرور ہوا لیکن دا مونگ اللہ تندوی لیمونگ تکلیف دو مونگ ایمان دو را مضبوط کی دیشی نیشی مونگ برداشت نکڑی شو لیکن امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے قیامت پرز به شہیدان دا اللہ پا دربار کے ولاڑی اگئی چی اگئی کم انعامات ہوئی نینو اگئی بوئی چی اللہ یو ارمان رازی فرشتی با تپوسو کی اگئی ارمان کم یو درزی اگئی بوئی شہادت خو ملاو شو تکلیف دیر ملاو شو لیکن کاش چی دا سرمن عمران پا کنچو کٹکڑی وی چنن با نور سم ملاوی در سو چکے عزیزان او دغه د جګورونو په دې عمل درآمد د صحابه کرامو زمونږ د مشرانو د لولو کابر وو ته شیخ الهند تاریخ ګورا شیخ وزیرګل تاریخ ګورا مدنی تاریخ ګورا بیا ورپسې رازا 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 د بغداد تاریخ ګورا د کوفی تاریخ ګورا بیا ورپسې رازا زمونږ د دې علاقو د دې ټول پر صغیر د انګریز د غ ظلم او ستم تاریخ ګورا بیا د صحابه زمانه تلاړ شاه تابعین او زمانه تلاړ شاه حبیب بن زید ګورا چې غسر کم کم چل کړي د پر ایمان نه د پرېخه ګورې حبیب بن زید ناول یو لاس کټ کړي بیا دې بل لاس کټ کړي بیا ور لب بدن په سونو ټوکړي کړي او یو خبر صرف ورتا مسلمہ کذاب سوئی وہ صرف دم رکھو ہے چھے مسلمہ تو رسول اللہ علیہ او بدی وقت و قلبہ مطمئن بیر ایمان قرآن کریم کی کم آیت تے حضرت عمار تے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لو اللہ نازل کرو دا دغ آیت مطابق دا تدا اجازت تے چھے دے دا ہوئے چھے مسلمہ تو رسول اللہ زکر چھے دا کفار و میانس کے گیر دے رستو برا شیخ بل رجوبہ کئی اللہ پر رخصت کے عمل کولو باندھی اجازت ور کڑے دے عظیمت کے نے دے رخصت کے دا عمل کولو اجازت ملاو دے لیکن دا آغے باوجود دا آغے نخ پیلا سکٹ کی گی بدن ٹوٹی کی گی لیکن دے ایمان لفظ دا خپل خلے نہ نتوڑے ہی سوچو کہ عزیزا زما دے دے طول و خبر و مقصد طول و خبر و مقصد اغدا دے زر کے اخلاص پیدا کیش اخلاص زڑک لگ کے خطرناک خطرناک حالات برازی ما تا بدر ملگری ہوئی جی پدی فیس بک خالب دیر پٹ کنزل کئی علماء پسی سور تیم رسی بورتا کنزل لکھئی چی چاور بسی کنزل اپرن دیر دل تک بزر ٹک دے معلوم نش بلے اللہ دا دے معلوم اللہ بے سزا ورکی گئی دے کچری دا گا عالم پا حق و اللہ بے سزا ورکی کہ پنا حق اور دے دا کنزل دا پخبل زائے اپڑا ورتا اس دن نظر خود تا نہیں دے معلوم اللہ تا معلوم دے خبر پوئی گئی تاس ہوا ہے جی غل میں انہوں مندہ و دادا چلوش غل میں انہوں مندہ دادا چلوش تا غل انہوں مندہ لیکن ستا اللہ خو مندے دے ستا اللہ مندے دے ستا دناموس حفاظت بم ستا اللہ کی کل تدخپل اللہ تا دے زان ور بخلی جی تا اللہ تا زان ور بخلی صرف دا دوستر گی دی دا اللہ واغستی سو چکے تاسو چھ دا سی بندی مکمل بدا رنام پینا لے گی دا سی بندی شی
سوچو کې سکولی شو موږ مونږ ته پوس کولی شو زما سترګې ولې نشته دا غوږ در له ختم کی خلک به خبره کوي ته به ورته دا چل کې اورې بنا څومره ملامت یار وخ خلک یو ځل خاندي ته دوه ځله وخاندي ولې نه اورې د یو لاس الله واغسته څومره تکلیف دی یو ګوتا الله تعالی دا یو ګوتا دای در نواغسته دای در نواغسته په دې لاس سکولی شي اسپې نشي کولی طاقت تی ختم شو دې کې خپل کمال لے دی کې خپل دی دی کې خپل لے عربو تک خپل کمال لے بل چې کله ملاو شي چا سره او دا یو ګوت نی نو ته به ضرور دا لاس بس اسی پټ ساتي چې دې ګوتې پته چاته ونه لګي ځکه چې الله کم خایس تا دې لاس لور کړی دی په دې ټولو ګوتو سره دا یو تی لري که هغه خایس پاتې نشي سوچو کړ وګ الله لري کړ اس چې دا الله دومره لوی لوی انعامات پما او تا باندې دي مونږ صرف د دې شکریا نشو ادا کول یقینو کې ته شکریا ادا کړش نن خو زه په جوبن کې يم چې جز زوان يم نه زما الله ته څه ګرانه ده ډېر خلک تاسو ولیدل یو ډز راشي پته م ورته نه چې کوم ځای نه راغی په دې مورو ولګي لاندې بدن کار پرېښودو بیا په ویلچیر کې ناست دي بس دغسې کړي خلکو ته بس ګوري را ګوري نور څه نه شي کولی زما الله دا په ما ورته هم راوستی شي زموږ څه حیثیت پاتې د بیان نو کوم زه تاسو سره مذاکره کول غواړم چې عزیزانو بس خپل ذهن الله ته متوجه کړي دې ته موږ ګوره فلان کې ګناهګار دی فلان کې ګناهګار دی ته دا وکړه چې دا فلان کې ګناهګار دی زه به ګناه نه ځان ساتم کولی شو کنه انشاءالله کوشش وکړه الله ته متوجه شي که چېرته در باندې د ګناه حمله راځي نو بس الله ته ځان متوجه کوه په خپل به دې زندگی جوړیږي او الله به درکې په خپل یو تړپ واچي قوت به درکې واچي د ګناه سره د مقابلې کولو الله دې موږ تاسو کې طاقت واچي دا خبر ما وکړه مولانا سید الانوار عزیزی مرحوم رحمه الله دا غدار دارالعلوم تعلیم القرآن جلال کلی دا غی محتمم و دا ما تاسو ته مخکې عرض وکړو په هغه مدرسې ډېر قرض و دا غی مدرسې علماء کرامو تشریف راوړی دی ان شاء الله مانځنه بعد به گیټ کې دی خپل ملګری هغه گیټ کې مودري دی گیټ کې به مودري هر چا نه څومره مدد کیږي د عالم مجلس امیرو او یو ډېر هر دل عزیز شخصیت و داسې علاقې د مونږ ابل ورځ ورلته مونږ ډېر لرې نه تللي وو خیر مونږ چې لاړو نو ما کتل چې دغه دشتو ته د دنیا لوی لوی اکابر راوستې اچانک یې وفات راغی په عجیب عجیب حالاتو کې د حق سره ودرېدل نو ملګري ضرور هغې سره مدد وکړي ان شاء الله تعالی ایک سوال گردش کر رہا ہے کہ ہمارے جتنے بھی علماء حضرات ہیں سب حق بیان کرتے ہیں اور بہت سے علماء کے ساتھ گن مین حضرات بھی ہیں لیکن ان سب میں صرف ایک سردار علی حقانی صاحب کو بار بار پولیس کیوں گرفتار کرتے ہیں جواب عنایت فرمائے دے مویتا ولی نہ نیسی اس تاسو ته خبر ہو کما مفتی سے بیچ گرفتار کو نو رابطے ما سر کڑے وا جم دے تر زامنو اترو زامنو ما سر رابطہ کڑے وچ مونگ سے چلو ما ورتا دا الفاظ ویلو موجود دی جم دی ما خبر صفائی ما ورتا بی جمعیت اللما کی مونگ سر نئی عالم مجلس تحفظ ختم نبوت کم تاسو مونگ سر نئی نو مفتی سے برا سر دے نتاسو یہ دا عالم مجلس مقابلہ کے میں امتا ادری دلے دے دی جمعیت علماء مقابلہ کے ادری دلے دے خود چونکہ مسئلہ دیوبندیت دا ادا سماتا ہوئی نظر دیوبندیان منم زما چی ترکم حد پوری انشاءاللہ تعالی زب خپل مدد کوم چکم مال اللہ وسرا کری بیا میں ورد دام ہوئی زر طول پروگرامونا کنسلوم زر سر پخبل ازم خو میں زر تصرف دری دم بری در کوم یو زمان دا عالم مجلس تحفظ ختم نبو استاسو ملگری یا در لرازی یا نرازی لیکن زمنګ د عالم مجلس الحمدلله دومره مضبوط زنجیر دی چې دا د دې ځای نه په کراچۍ کې یو واقع راشي او زه د عالم مجلس د هغه ځای ذمہ دار تر رابطه وکم ان شاء الله ټول کراچۍ به درته په بل اړه ان شاء الله چې په دیر کې راشي چې په کم ځای د عالم مجلس کارکون ته مې سوال جواب وکړو نو ان شاء الله دا ذهن کې مرا ولې
د ملنګان چې دینو د ملنګانو आवाज کې الله تعالی د اخلاص د وجه بسنا سیخي او بیا ورته مې د جمعیت العلماء اسلام ملګری چې هغه په هر ځای کې زب ورته سوال جواب کوم ستاسو بار قسم مدد ما مولانا سمیع الله صاحب نمبر ورکړو او د مولانا عبدالرحمن صاحب د عالم مجلس او د جمعیت العلماء اسلام د دواړو ما ورته مې دې سره رابطه وکړه بس هغه ورته وې نه به تاسو راځي نه به څوک راځي کیس څه دی کیس یو دا دی چې هغه وې چې زه ملاله یوسفزئی کچری پاکستان ته راغله زه به پې فدایي کوم دوی مدا چې کوم ټوپک ور سره وغه پی لیسنس نو ما وی ته دا مو وی مې غلطی دومره وی کړې ده زه ټول وی جنګلو دي دلته کا افسران په دې ټول والا کو سمر دي او دا مور ته پته ده چې مونږ قانون مطابق هر کار قانون دایره کې دن نه کوو مونږ غیر قانوني لاس نه دي کړی الحمدلله خو د دې باوجود چې سمر وسلې ما سره بے لیسنس باندې مکه ورځو کې مونږ ته لیسنسونه ټول کینسل کړ او هغه کې به قتل چې کوم د مولا لیسنس به دای نه نه وکړو ملالم پاکستانی چل ورزی رازی ټول را سره خو ان شاء الله اوس بم قانوني سيستم باندې ګرځم ملا په بیا خپل سره چل خو بکای کنه اوس دا یو ځان د خبره زده د حقیقت بیا تاسو ته بیانوم یا بنه بیانوم او ما به قانوني کار کړی ټول کین بینک والے پسې وسوال جواب وکړو یو بینک والے ته امیدوم را غوسره له سوز له زبر نه ماته اډر دی ګور زبر نه اډر دی زستا لیسنس نشم نه وکول رینیول نشم کوله نو موږ هم پاکستاني طریقه به خامخا صاحب نه وکړي الحمدلله ځانم قانوني کړو بیا هم نو که دې ځای کې مې رورم افسری که نه دې ځای مې یو خورۍ لوی افسر و لیکن زه چې تلم نو ما قانوني کار باندې په قانوني طریقه تلم نو ما وی ته وې مې تاسو غلطي کړې ده چې په قانوني دا ډز نه دی کړې دا زما دا مایک چې دې مایک لره وبغېږي نو یو درزو کې ټیک ټاک دی نو ما ورتوی مې چې قانوني طریقہ خو الحمدلله تاسو صدا ویل غواړم ما ورتوی مفتی صاحب زمونږ رور دی زما پټای سره ام تعلق نه دی زما علی مجلس سره ام تعلق نه دی خو دیوبندی ویل دي چې دیوبندی دی زما رور دی الحمدلله معلومات یو کوي زما ملګرو د جمعیت علماء اسلام مولانا عطاورحمان صاحب صوبائی امیر منته رسیدلې دی نور مشرانو چې ما چاچا ته ویلو هغه ټول ورده دومره منډه ترله والې ده پرچا د سیون ټي د دهشتګردی کټ شو وه څلور ملګري مو ورله اول را آزاد کړي دي په لومبی ورځ باندې زما د ملګرو په ځای کې ور قسم مدد یې کړی دی خوراک سکار ګرځېدل ګاډي دي خپل استعمال کړي دي زموږ ملګرو منډې ترډې ټولې زموږ ملګرو والې دي هغه افسرانو سره مې رابطې کړي دي او بیا دغه ځای نه ځم په دغه ورځ باندې رالم ما ملته جلسه وه بیا مې هغه افسران چې وو نو هغوی ته دا وي هغوی هغه کیس هم دی وي ریمانډ دی ریمانډ کې هم چا سه غږ مږ نه دی کړی ځکه چې الحمدلله زمونږ قومي اقدار او د شریعت مقدسه په قانون باندې د دې په وضع او په اوچتوالي لاندېوالي الحمدلله زه تاسو ته دا ویل غواړم چې مونږ الحمدلله په دغه حساب مضبوط یو مضبوط یو پوهیږي که نه ما په خبره او بیا ان شاء الله بیگا مغر اخلاص کړم دی او بیا داسې کیس چې هغه په کلونو نه ختمیږي ان شاء الله نن به هغه ټول کیس هم ختم شي او رابه شي مونږ دا کولی شو البته ما ورته هغه ترور زوی چې کوم ما سره رابطه وه ګن مین ما سره رابطه وه موټر مې موټر بم راوځي هر څه به راوځي په دې وطن کې که د هر چا هر څه کیږي نو زمونږ هم کیږي البته دا مې ورته بطور کیلا ویلو میں بر زمن نے البتہ داغی باوجود زمن یہ ما تبیا یو کا سویدا خور پس تاسو خبر اکڑی چی تاسو ایچی زمن نے میں نا دروغ چرے ویم نا مخامخ خبر حق صفا کوم البتہ دیو بندے زمن گئی ستا ملگر یا تا لرازی یا نرازی اچتی در تولی یا نور یا زان لا خبر رو سو وخت میدان راشي نو په میدان کې الحمدلله مونږ ولاړ یو انشاءالله زمونږ مفتی محمد ندیم محمودی صاحب حفظه الله تعالی دیر کې په دفعه 144 مطابق 188 کټ شو هری پوری ورلولی کې چشپت میاشتې باری پور کې الحمدلله خادم رضاکار هلته موجود و د شپې په 12 بجې قوم هم راجمع کړ تعلقات میں استعمال شروع کړل تر سهارا پوری غټولی پرچیم ختم کړی و مفتی سے خپل کور تمرا رسیدل خپل را باندې چې ایف آئی آر وشو نو زما دا ساده ساده ملګری دلته دا منیجر صاحب پروبیشنر ګارد دور کړو داسې دی ټول خلکو منډه ترړه والې ده
والحمدللہ ما تاسو ته وی چې مونږه په داسې یو خبره ده کوشش پر الدا چالو چې کله به په ګولې دا سره وزو وای دې مونږ دغه په وایښه خبر باندې کوی دې تاسو دا کوشش به چالو چې یو طریقه به دا کول غواړي چې دا سره والو زی بیغم هو شو مو دې کې مونږ غیتم خاص کا غړای ان شاء الله تعالی خاص کا غړای زمون د علماء په میانس کې چې کوم اختلاف دی د بازو زما غي کوم کوشش دا دی چې د کوم عقیده یو بل سره یو دی یو پوه چې کوم عقیده یو نه د وسراشی په امام اعظم رحمت الله علیه باندې یو سړی رد کړي نو بیا ول سترګو کې ستر دی ورقوم زما کابر په سو کنزل کې غبیا نه معاف کو د غزین کې کې دی ما مونږ نه طیب صاحب سره چې پنپیر کې سوال زمون روغه کېده پنپیر کې نه وشه ما ورته پنپیر ته ځنه زم زیدي دا غن راځي په کډی کې زمون روغه شو ما ورته دا ویلو چې شاګردان دې پویا کا زما مشرانو بس دې کنزل نه کوي زمون رورې بیا نظریه بخبل خپل خپل خدای شاګردان مونږ نه معقول اوس ورته خپل چر نه ورځي زر بدر قاضی جمع کې دا مولا دې زه تر روان دې په دې پابندي دې په پابندي ستاسو پلان هم نشي لګول وي تب تو پابندی کوشش نہ تے زو تے واتو کوشش نہ کوم تے رفن ان شاء اللہ پابندی کے بدا سے طریقہ لگی بیا پٹول باندھ لگی کدا سی وزیر دے فرض کا وزیر وے زما کلی تے بدے ناراضی نو زم بیا پابندی تب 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 پ قانونی طور پما پابندی لگی نو تب زما کلی تراشی بیا تو وزیر یا کنا تب سن راضی بیا تب ناراضی بیا چتر راضی ما بدے دے خلق دیوال در تو درو لی چے دے بدل تے ناراضی نو بیا بت شرمی کی په شرمونو نو پخپل بیا غلی ناشته دا زما خبرو ټولو دا زما بدمعاشی نه کوم دا زما کاشته دا ویل غواړم چې عالم مجلس تحفظ ختم نبوت اهل سنت والجماعت علماء دیوبند پخپل اقدار باندې خلق ولاړ دي ان شاء الله د چا پروا مړه داسې وکي کنه تاسو داسې مړه ټول وزما به صرف سوک نه کړی تاسو وایي چې مونږ به پخپل اقدار پخپل عقیده پخپل وقار تبلیغی جماعت زمنگ دے عالم مجلس زمنگ دے ٹول علماء دا مدارس والا اہل سنت والے جماعت دا زمنگ دے نور سر زمنگ سے رشتہ منگ دے چی نظریہ دار چا خپل خپل دا کبریلیان دی خپل نظریہ دا غیر مقلد دی خپل نظریہ دا او دا غدی دا ابل رزوس ماتا دے زیدی کلی تتلے ہو ما کم کلی تتلے ہو ما یا رسین بیگانا بلش پر ما یو دیار رسمی سپاری افتتائے وان پاگے کے ورطال تا کسان ویلو پا جانگیری کے ورطال غیر مقلد ویلو چی دوی روجہ کے چیلنج ورکڑو چی یول اس رکاتا اتر رکاتا تراوے دا در رمضان پا میاش کے اتر رکاتا با جماعت پا یو حدیث کم سوہنش خول دوی چی زبا لاک روپے انام در کوم ما ورطوی اسم جانگیری کے ناسم راوے وارے ما تا دی حدیث ہو پئی لاک روپے انام با آغا وقت پا موقع لاس پا لاس میں دوی زمون چیلنج دا سی نہیں چی اگر دا شگی دا پاس اخپک کی خود دی منگ دا گٹی دا پاس اخپک دی پوئی دیتا سطور کنا زمون خپل مسلک و خپل مذہب چی دی اگر دوم را مضبوط دی چی کائنات کی سور دا دی جواب زمون دا تبلیغیان دی تبلیغیان خلق وی تبلیغی دا چلو کدا چل تب ما تا فضائل اعمال کے آغا زیخے چی اگر قرآن و حدیث کی دی دانم چیلنج دی سوک براتا پر طول فضائل اعمال کے آغا زی خیچی اغا دو قرآن و حدیثنا اغا خبر اغا نیکلی حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ بیام راتے چی سمر اینام بارد در حکوم فضائل اعمال طول قرآن و حدیث طول سدے قرآن و حدیث زمان ہر خبر و دو سنت و نبہر دار دیئے الحمدللہ اللہ دې مونږ او تاسو ټول په دین کلکو ساتي امين مستا سو وخت ډیر په ګرمۍ د ما بیا سي په بار سي رسول او ته ګرځي راګرځي ان د مراشه لګي دلې د جن غ په آرام وته ناسي د دوه والد سي بیمار د دعا ورته کوي الله دې شفاء کامل ورکړي امين دادا غلطی لکھلے دادا دا فاروق دا اغا نکو وفات شوئے دے دعا ورتو کہ چی اللہ ورلہ جن فردوس کے اعلیٰ مقام ورکی
بینک سے گاڑی لینا جائز ہے یا نہیں؟ پدی بانے بتاول دا بینک تعینم کے بیا بداوی اگا چکم اگے اگا ثابتی اگا ما تو خیر نو زبداوی مطابق درتو ہے اس بینک سے مطلق بینک سے بینک کی الخیبر امراضی الفلام راضی بینک کی چیزیں ہو دغم راضی اسلامی بینک البرکہ وغیرہ یا اللہ خیر البرکہ ٹک ٹاک البرکہ وغیرہ دا ٹول پکے راضی نو ابھی کہ بیا المیزان ہم پکے راضی نو قتل بواڑی چاہیے دے بینک طریقۂ کار سے دے تو طریقۂ کار مطابق بندہ خبر رکھے وہ شیخ خبر والے دد دیو ملگری مور بیمار ادا گئی تو دعاؤں کے چ اللہ شفا کامل اور کی عرض یہ ہے پدی ماں تفصیلی خبر ہو گیا جی ماں تفصیلی خبر ہو کر پوئے شکیل فوٹو اسٹیٹ والا منگ مل کر ادھر تدار والد سے بھاجی تجمل خان سے وفات شو نے ادھرے مدا دعا اور تو پیچھے اللہ جن فردوس کے اعلیٰ مقام اور کی وہ زمن کے لیے کہ عامل دیکھ لی کہ جان اغلا ہوشی نو خلق نہ عامل للاڑ شی و عامل للاس پتلی کے بگوتی پنک کے دا غل تصویر خلق ہوتا سرگن کی اخکارا دا تو درو ہوئے ماں تاریخ کار کی شریعت بدے لڑکے سو ہوئی پیریان و پذریعہ بانے بازی سیزنوں معلوم ہو لو طریقۂ کار بھی لیکن دغ دروغ دیچی غوا تو تلی کی یا بنوک کی خکار کی نشک کار کھولے وہی دغ عامل دا عملیات و پوجہ دخل کو دشمنی شروع شی اگر عامل کا کال ورشے ویر دا سے مکوا ایسی او تصویر دے چارا والے نواخو کی دیشی جادو پہ ذریعہ خود خر نہ انسان انسان نہ خر جڑی جادو پہ ذریعہ اس پتہ نہ لے نو دغا ٹول چکم وفات شوی دے ٹولو تم دعاؤ کے کم بیماران دی غم ٹولو تا دعاؤ کے او ماتا سوئے چھے دا علماء کرام و ادب و احترام کرے پل مذہب مسلک با نکلک ادرے گئے ما یو مامام پرون وفات شو پرون مازیگر جنازہ وا اگی تم دعا ہو کہ چ اللہ ور جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام ور کی رساؤ تے اللہ صبر جمیل ور کی منگ ٹول قرن کی سکھ بیماران دی اللہ ٹول تشفا کامل ور کی اس ممان ملگری دا سوال کئی چتا سو ہو نہ پخپل پیج ہوئی لی دی چ ماما میں وفات شی ہوئی جنم سوال جواب ز پخپلا جنازہ کے راپری وطن دمر گرمی ہوا نو ما وی چ عزتا سلدا تکلیف والے در کر نو ما پدی وجہ نے اعلان کرے نہ دل تو نژ دے خوب بہرحال بس تاسو دعا کرے ورتا اللہ دے عقید جن فردوس کے اعلیٰ مقام ور کی